د دنیا هر څه مکمل بوي خو زه بنوم، د دنیا هر څه مکمل بوي خو زه بنوم، زما ملګری د محفل بوي خو زه بنوم، زما د ژوند ټول امیدونه به نسکور پراته وي، چغې ویرونه ژړېدل به وي خو زه به نه وم. ورته په مینه مینه ګوره ورته ژاړې به نه، ورته په مینه مینه ګوره ورته ژاړې به نه، زما تصویر در سره تل به وي خو زه به نه وم. پاتې کېدل په دې دنیا کې د هیچ چا نشته دی، پاتې کېدل په دې دنیا کې د هیچ چا نشته دی، راتګ د هر چا تر منزل به وي خو زه به نه وم. د ملاقات لارې به بندې وي دعا ته رضا، د ملاقات لارې به بندې وي دعا ته رضا، خالي مزار ته لاس نیول به وي خو زه به نه وم. مننه. په ما قرار به د لحد خاورې انبار پرتې وي، په ما قرار به د لحد خاورې انبار پرتې وي، زما شعرونه او غزل به وي خو زه به نه وم. دا یو څه شعرونه دي، دا د همدرد جان ته ډالۍ دي. د جنگ ګټلو ته نه توره نه ټوپک پکار دی، د جنگ ګټلو ته نه توره نه ټوپک پکار دی، یو اتفاق د پښتنو ورته خکلک پکار دی. د جنگ ګټلو ته نه توره نه ټوپک پکار دی، یو اتفاق د پښتنو ورته خکلک پکار دی. د خپلو سرو سپینو ځوانانو سره مینه وکړئ لکه خامار تورو ته، داسې په زړه تک پکار دی. د خپلو سرو سپینو ځوانانو سره مینه وکړئ لکه خامار تورو ته، داسې په زړه ټک پکار دی. دا په دروغو په سستی په هغه دغه نشي، دا په دروغو په سستی په هغه دغه نشي، دې ته لیډر د منظور جان غوندې چابک پکار دی. دا په دروغو په سستی په هغه دغه نشي، دې ته لیډر د منظور جان غوندې چابک پکار دی. دا چې شپه ورځ یې د وطن دپاره یو اکړه په ځان، دا چې شپه ورځ یې د وطن دپاره یو اکړه په ځان، ملګرو لږ د دې سړي سره کومک پکار دی. دا چې شپه ورځ یې د وطن دپاره یو اکړه په ځان، ملګرو لږ د دې سړي سره کومک پکار دی. د ځنې خلک په یو خوله کې ژبې دوې ګرځوي، قراره دې خلکو ته څه نه څه سبق پکار دی. دا یو څو شعرونه دي، دا د حکمتیار صاحب ته ډالۍ وي. خپله لهجا شری. نه دومره صبر مې هېڅکله زړګای ونه کړو، مونچې د تونه بیلاوي داسې د خدای ونه کړو. نه دومره صبر مې هېڅکله زړګای ونه کړو، مونچې د تونه بیلاوي داسې د خدای ونه کړو. د یورانې لوس مې په خویر دي بېغامه ده شي، د یورانې لوس مې په خویر دي بېغامه ده شي، خالي چې ژوند وکړو وفا بیړه مرګای ونه کړو. د پلور مې خواشه دو کېدای شي چې مونږ ته ورکو، د پلور مې خواشه دو کېدای شي چې مونږ دته ورکو، خو چې په مات شي شیطانات وز د سړی ونه کړو. په زوم د نوم د عاشقې هغه سړی ونه کړو، چې زړه یې ورید نه شي لمبه نه شي لګای ونه کړو. مینه په ژوند کېږي خو نه یې کړو چې مړ شي کلا، مینه په ژوند کېږي خو نه یې کړو چې مړ شه کلا، بیا مې سیري نوري په قبر چې لالای ونه کړو. مینه په ژوند کېږي خو نه یې کړو چې مړ شه کلا، بیا مې په قبر چې سیري نوري لالای ونه کړو. قرار تو دې مو په زړه چې کې مې لیبې وکړې، قرار تو دې مو په زړه چې کې مې لیبې وکړې، داسې خو چیرې حقه سمدای لونه ونه کړو.